افغانستان د استرالیا په وړاندې د کرکټ مینوالو د ورلد کپ سوپر لیگ په لړ کې د افغانستان کرکټ ملوبډله د استرالیا کرکټ ملوبډله سره هم درې نړیوالې 500 سیالۍ تر سره کوي. د دې ترڅنګ پروسه کال د افغانستان او استرالیا ترمنځ یوازینی ټیسټ سیالۍ تر سره کیدله چې د استرالیا کرکټ بورډ لخوا یاده سیالۍ لغو اعلان شوله. استرالیا کرکټ بورډ ویل تر هغې پورې افغانستان کرکټ ملوبډله سره سیالۍ نه تر سره کوو تر څو پورې چې موږ ته ډاډ رانه کول شي چې افغانستان کې خزینه کرکټ په خپل ځای دی. اوس د تازه د کرکټ نړیوالې شورا په غونډه کې د افغانستان کرکټ بورډ عمومي رئیس میرویس اشرف او د استرالیا چارواکو ترمنځ مثبت خبر تر سره شوې دي. په نږدې راتلونکي کې به د افغانستان کرکټ بورډ یو پلاوی استرالیا ته لاړ شي تر څو د استرالیایي چارواکو هغه اندېښنو ته د پای ټکی کېږدي چې هغوی د افغانستان د خزینه کرکټ په اړه لري. ځکه افغانستان کرکټ بورډ عمومي رئیس میرویس اشرف ویلي ول ډېر ژر به خزینه کرکټ تاسو په خپل ننداره کړئ. کال شل ورځې نړیوال جام هم استرالیا کې تر سره کیږي. د دې لپاره ودا غوړه وی چې د افغانستان کرکټ ملي لوبډله د استرالیا کرکټ ملي لوبډله سره د ورلد کپ سوپر لیگ په لړ کې درې واړه سیالۍ د شل ورځې نړیوال جام څخه وړاندې تر سره کړي. ځکه د افغانستان کرکټ ملي لوبډله د استرالیا سره په یو ګروپ کې هم شتون لري. هغه ته بیا شل ورځې سیالۍ دي. خو د استرالیا لوبډله او د استرالیا ویشن زینو سره د بلتیا لپاره دا ښه چانس ګڼل کیږي. د کرکټ مینوالو تاسو پاند آی ایم ورسره شب وکړی شي چې استرالیا چارواکو ته کینات ورکړي چې افغانستان کې خزینه کرکټ په خپل ځای دی او کنه. خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ. دا هم راته وایست چې په اوسنی شرایطو کې د خزینه کرکټ تر سره کېدل امکان لري او کنه. زه باور لرم افغانستان کرکټ بورډ چارواکي به وکړي شي چې استرالیا چارواکو ته کینات ورکړي تر څو هغوی د افغانستان سره ځنډول شوی ټول سیالۍ تر سره کړي. افغانستان کرکټ ملي لوبډله تر اوسه پورې درې ځله د استرالیا کرکټ ملي لوبډله سره د سیالۍ ډګر تخته شوې ده. درې واړه ځله افغان لوبډله ماته شوې ده. خو د کرکټ سرونکو په اند دا ځل به افغان لوبډله د استرالیا په وړاندې ښه وځلیږي. ځکه افغانستان کرکټ ملي لوبډله د وروتو بچونې تلې مثلث راشد ارمان مجیب الرحمن محمد نبي ساحل سربیره په تو بهونکو کې بیا ریاض حسن ابراهیم زدران رحمت شاه زرمته او لوبډل مشر حشمت الله شهیدی د ځان سره لري.